بسم الله الرحمن الرحیم گران مسئولین و دلگفتون و سنجوان مضمون یا دا مصرف سنجش شپک دیشم درست خراول است پا دیه درس که منگا تاسو چلورم فصل چلورم چپرکه شروع که تیر دره فصلونو که تاسو مختلف موضوعاتو بانده ولی دل بحثمو که پا مختلف موضوعاتو دلگفت موندنی سیستمونو بانده دلگفت موندنی پا طریقو بانده میتودونو بانده هم دارنگا دلگفتونو پا هر دولونو بانده نو دلته مونږه څلورم څپرکی کې د لګښت مقدار او ګټې تحلیل دی چې دا څلورم څپرکی هم مخکې باید یادونه وکړم چې دا هم زیات فوکس یې په مارجینل کاستینګ دی د هماغه مارجینل کاستینګ میتودونو طریقو نه استفاده کیږي تر څو دا مقدار او مصرف او همدارنګه دا ګټه تحلیل شي نو د دې فصل ټولیزه موخه کلی هدف یې دا دی د بازار د تقاضا د کچې پر بنسټ د تولیدي توکو د مقدار لګښت او ګټې په هکله پوهاوی چې په دې اړه د بازار د تقاضا مطابق چې څه ډول مونږه تولیدات ولرو څه ډول ګټه تحلیل کړو چې هماغه ټول موضوعات دلته راځي کانټریبیوشن پر یونټ او دا ټول مسئله چې وروسته بحث به کوو نو ځکه صنعتي چارو کې د مدیرانو د پریکړې کولو یوه کړنلاره د لګښت مقدار او تحلیل د تحلیل لار ده ځکه دلته مدیران کله چې دا پریکړې کوي کله چې دوی تصمیمونه نیسي په تصمیمونو کې دا د ګټې او مقدار او د لګښت تحلیل ډیر اړین دی ځکه دوی باید هغه مصارف او همدارنګه خرڅلاو ارقام او ګټه او همدارنګه کانټریبیوشن چې تاسو په مارجنل کاستینګ کې ولیدل تحلیل کې چې څومره د دوی مقدار څومره کوي ځکه تاسو په تیرو درسونو کې وویل د په لومړي فصل کې البته چې موږ لګښتونه ثابت لګښتونه ولرل او متحول لګښتونه ولرل چې متحول لګښتونه د تولید مقدار سره د تغییر په حال کې و خو فی واحد متحول لګښت یا اوریج وریبل کاست هغه بیا د تغییر په حال کې نه و هغه د تولید په زیاتوالي هغه ثابت پاتې کیده همدارنګه موږ ثابت مصرف یا فکس کاست هغه ولیدل چې د تولید مقدار پورې هغه دا نه تغییریده بلکې اوریج فکس کاست یا هغه د فی واحد ثابت مصرف بیا د تولید مقدار سره تغییر د کله چې تولید زیاتېده هغه کمیده او کله چې تولید کمیده اوریج فکس کاست هغه زیاتېده نو په دې موضوعاتو موږ بحث وکړو چې دا اصلي عامل هماغه د کانټریبیوشن یا د ګټې سهمیه ده چې دا مصارف په دې ډول تغییرات کې راتله او همدارنګه دا ثابت مصارف مجموعي ثابت مصارف تغییر دل نه او فی واحد ثابت مصارف د تغییر په حال کې او همدارنګه مجموعي متحول مصارف د تغییر په حال کې او فی واحد متحول مصارف هغه د تغییر په حال کې نه و ثابت و نو دا د هماغه د ګټې د سهمیه یا کانټریبیوشن علت ده نو موږ راځو اوس د ګټې سهمیه یا کانټریبیوشن پر یونټ باندې غږېږو چې د ګټې سهمیه څه ته وایي کله چې موږ د خرڅلاو د ارقامو څخه موږ وریبل کاست یا په اصطلاح مستقیم مصارف مستقیم متحول مصارف هغه منفی کړو نو دلته د ګټې سهمیه یا کانټریبیوشن پر یونټ راځي چې فی واحد د ګټې سهمیه د فی واحد د خرڅلاو بیا منفی متحول لګښتونو څخه عبارت ده نو دلته یوې نقطې ته متوجه اوسېږئ چې ناخالصه ګټه او د ګټې سهمیه دا یو د بل څه فرق کوي ځکه ناخالصه ګټه کې دلته هغه ټول سربار لګښتونه او متحول لګښتونه دا ټول لګښتونه په نظر کې نیول کیږي د دې ټولو لګښتونو چې امداد د خرڅلاو سره مقایسه شي څه شه چې پاتې کیږي د هغو تفاوت ته ناخالصه ګټه ویلی شو اما د ګټې سهمیه بیا یوازې او یوازې دلته وریبل کاست یا متحول مصارف په نظر کې نیول کیږي او سربار لګښتونه په نظر کې نه نیول کیږي کله چې متحول لګښتونه د سیلز نه یا د خرڅلاو نه منفي شي نو دلته د ګټې سهمیه لاسته راځي چې دلته د ګټې سهمیه لپاره موږ تاسو فرمول لرو کانټریبیوشن پر یونټ دی نو کانټریبیوشن پر یونټ مساوي کیږي سیل پر یونټ او منفي وریبل کاست پر یونټ کانټریبیوشن پر یونټ مساوي کیږي سیلز پر یونټ منفی وریبل کاست پر یونټ یعنی دلته د ګټې سهمیه
د ګټه سهمه مساوي کیږي هغه فی واحد خرڅلاو بایا منفی د فی واحد متحول مصرف یا متغیر مصرف نو دلته کانټریبیوشن پر یونټ لاسته راځي چې دا کانټریبیوشن پر یونټ دا په تصمیم نیونه کې د منیجمنت لپاره ډېر اهم رول لوبوي ځکه کله چې کانټریبیوشن پر یونټ څومره زیاتې دلته په دې مفهوم چې کله ثابت مصرف وتي منفي کړو موږ ته ګټه پاتې کیږي که چېرته دا کم وي نو ثابت مصرف چې منفي کړو دلته یا د ضرر باز کړي یا ګټه کمیږي دلته کانټریبیوشن پر یونټ په تصمیم نیونه کې اهم رول لوبوي نو دلته د مارجنال کاستینګ هماغه میتودونه د هغه اکویشن یا مساوات چې وکاروو نو دلته د موږ سیلز یا خرڅلاو مساوي کیږي سیلز یا خرڅلاو مساوي کیږي فکس کاست جمع وریبل کاست هنس خرڅلاو مساوي کیږي ثابت مصارف جمع متغیر لګښتونه متغیر مصارف مثبت منفی یا جمع یا منفی پروفیت اور لاس لاس نو دلته کچیرته پروفیټ جمع کیږي کچیرته لاس یا غت سکی کی هغه منفی کی نو دا هغه د مارجنل کاستنګ اکویشن یا مساوات دی دلته همدارنګه موږ دا کچیرته موږ ته یو رقم راکړل شوی بل رقم راکړل شوی نه نو موږ هر یا طرف چې مجهول هغه پیدا کولی شو نو موږ دا څنګه کولی شو چې سیلز منفی وریبل کاست مساوی فکس کاست مثبت منفی پروفیت اور لاس کله چې د خرڅلاو نه موږ وریبل کاست متغیر لګښتونه یا متحول لګښتونه منفی کړو نو دلته مساوي کیږي د ثابت لګښتونه جمع د پروفیت یا لاس یا د ګټې او تاوان سره که چیرته ګټه یې مثبت که چیرته لاس یې منفي نو دلته په دې دا د مارجنال کاستنګ هغه مساوات دي کله چې موږ یو طرف نامعلوم وي نو چې دا وروسته د بریک ایون پوینټ په پیدا کولو کې همدارنګه د کانټریبیوشن پر یونټ پیدا کولو کې مارجن آف سیفتي پیدا کولو کې دا چې دا ټول اصطلاحات وروسته په دې کې د موږ سره مرسته کوي همدارنګه سیل منفي وریبل کاست منفی وریبل کاست مساوی شته کی کانټریبیوشن ته هغه که یو خود دلته کانټریبیوشن پر یونټ و دلته کانټریبیوشن که چیرته کانټریبیوشن هغه په یونټ مین دلته مجموعی سلز ولر و مجموعی مصارف متحول مصرف نو دا د دوی فرق ته شوی کانټریبیوشن و چې تاسو په مارجنال کاستن کې په دویم فصل کې هغه باندې مفصل بحث کړو چې موږ متحول لګښتونه د سلز د منفي کړو کانټریبیوشن لاس راغله کانټریبیوشن نه وروسته فکس مصرف خالص ګټه یا خالص تاوان همدارنګه کانټریبیوشن د موږ مساوي کیږي فکس کاست جمع پروفیت ته ځکه کانټریبیوشن نه چې موږ فکس کاست منفي کړو هغه څه کیږي پروفیت کیږي نو کانټریبیوشن د موږ مساوي کیږي کانټریبیوشن مساوي کیږي فکس کاست یا ثابت مصرف جمع پروفیت یا ګټه دلته دا مساوات هم د استعمال وړ کانټریبیوشن د دې په اساس هم موږ پیدا کولی شو ځکه دا ټولې رابطې ما تاسو دلته ولیکلی چې کله موږ نه یوازې که دا یو فرمول موږ وکاروو چې موږ ته دلته دوه جزونه ضرور دي یو د فی واحد خرڅلاو بیه ضرور ده یو د فی واحد متحول لګښت ضرور دی که چیرته دا موږ ته راکړل شوی نه وي نو موږ به کانټریبیوشن په څه ډول پیدا کړو که چیرته موږ ته فکس کاست راکړل شوی پروفیت راکړل شوی بیا هم موږ کانټریبیوشن پیدا کولی شو که چیرته موږ سیلز او وریبل کاست هغه مجموعی ارقام راکړل شوی بیا هم موږ کانټریبیوشن پیدا کولی شو که چیرته موږ دا موږ فکس کاست جمع منفی پروفیت دا راکړل شوی همدارنګه ضرر او فکس کاست او ضرر راکړل شوی بیا هم موږ کانټریبیوشن پیدا کولی شو دلته سیلز جمع فکس وریبل کاست پلس ماینس پروفیت اور لاس نو دلته دا ټول رابطې د دې په هدف کارول کیږي چې موږ کانټریبیوشن
या दिखा टे सहम्या लॉस तरह उड़िया फायदा एक दिखा टे सहम्या फायदा उश नूदल तादा मुख्तलफ रबते करावल की देखा द गटे सहमे असलन द मार्जिनल कॉस्ट او د خرڅلاو ترمنځ هغه فرق ته د ګټې سهمیه ویل شي ځکه مارجنال کاست د موږ چې دلته مارجنال کاست هغه نهایی مصرف ستوي نهایی مصرف یا مارجنال کاست مساوي کیږي پرایم کاست پرایم کاست جمع وریبل Overhead. Variable overhead. آقا متحول سروار لگختونه جمع ده prime cost مثلا که marginal cost marginal cost نو marginal cost دلتا prime cost شده آقا مگا direct material او direct labor تا ویلش prime cost چه آقا لمرانی مصرف چه پتیر درسونو که تاسو ته په دې اړه مفصل معلومات درکول شوي چې پرایم کاست څه ته وایي او اوورهډ چې هغه د مصرفو په تصنیف کې موږ بحث پې کړی نو دلته د روابطو نه په استفاده موږ کولی شو چې کانټریبیوشن پیدا کړو همدارنګه مارجنل کاست بیا مساوي کیږي ټوټل کاست مساوي کیږي ټوټل کاست منفی فکسد کاست مجموعی مصارف جمع منفی ثابت مصارف دلتا مارجنال کاست رو تاوید که زده که مارجنال کاست آقا دفی واحد پسر آقا مصرف تا ویل که دلتا دمونگا در مجموع مصرف نه ثابت مصرف رو باسو دلتا مارجنال کاست رو چه البته مارجنال کاست دلتا آقا مختص آقا وریبل کاست آقا متحول و مصرف تا یا متغیر و لگفتون تا مربوطی نو منگا در وضاحت لپاره منگا مثال په نظر کې نیسو چې دا مثال په کتاب کې ده د هر واحد د خرڅلاو بیه موږ ته راکړل شوې ده همدارنګه موږ ته متحول لګښتونه راکړل شوي د خرڅلاو بیه څومره کوي درې سوه دریس آوه پر یونیته او هم دارنگا در منگا متحول لگختونه پا واحد که متحول لگختونه چم را که دی آقا متحول لگختونه در منگا متحول لگختونه چه در مستقیم خام مواد یا دایرکت ماتیریال دی را کرلی دایرکت ماتیریال در منگا چم را که دی او سلشل افغانه پر یونیته دی او دایرکت لیبر را کرلی مستقیم مزد مستقیم مزد چې موږ ته راکړی دا څو دی پنځوس پنځوس افغانۍ پر یونټ دی همدارنګه سربار یا وریبل اوورهډ یې راکړي اوورهډ هغه څومره کېدي دېرش افغانۍ نو دا مساوي کېږي څو ته مجموعه د دې وڅو کېږي ټوټل وریبل کاست زموږه څومره کېږي دلته یو دوه سوه دوه سوه دوه سوه منفی درې سوه څه شی راځي دلته کانټریبیوشن پر یونټ نو مساوي کیږي څو ته کانټریبیوشن پر یونټ یې څومره کېدی سل په یو واحد کې په یو یونټ کې هغه د ګټې سهمیه څومره کېده سل افغانۍ نو موږ ته هغه د خرڅلاو بیه او همدارنګه متحول لګښتونه راکړو همدارنګه موږ کولی شو نور مثالونه هم په نظر کې ونیسو دلته بل مثال فکس کاست څومره کېدی هغه پنځه سوه زره موږ ته راکړل شوی فکس کاست پنځه سوه زره همدارنګه وریبل کاست وریبل کاست مساوي کېږي لس افغانۍ پر یونټ او سیلنگ پرایس څومره کېدی سیلنگ پرایس مساوي کېږي څو ته هغه پنځلس افغانۍ پر یونټ
آؤټپوټ لیول څومره کې دی موږ ته د آؤټپوټ لیول چې راکړل شوی دی د خرڅلاو د تولید مقدار آؤټپوټ لیول څومره کې دی 150,000 نو موږ د دې ارقامو څخه په استفاده موږ د ګټې زحمه یا کانټریبیوشن پر یونټ پیدا کولی شو چې راتلونکي درس کې به دا کانټریبیوشن پر یونټ پیدا کړو همدارنګه نور به په نورو موضوعاتو بحث کوو تر راتلونکي درس پورې په الله سپارم د خدای په امان